السلام علیکم منور امیدان چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. خلق د خلق سره څنګه غلط کار کوي عزت مو دغه شانتي چې نه کوي خو خپلو کې یو بل سره دغه شانتي غلط کار کوي. هغې منور ټوله ویډیو تاسو ما سره په دې ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي و چینل هم نوي سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره بټلې نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي. عزتمنو نن سبا د سوشل میډیا زمانه ده، دغه شانتې عزتمنو په دغه په موبایلونو استعمالوي چې نه کوي د هغه موبایلونو نه عزتمنو دغه چې نه کوي طریقې زده کوي بیا هغه شانتې طریقې عزتمنو خپلو ملګرو سره کوي چې د دغه ځای نه عزتمنو دغه بې خرایي کارونه بیا شروع کړي او بیا په ځان باندې خو هم یعنې نه پوهېږي چې زه یاره څه کوم. چې کله عزتمنو دا دغه غلط کار وکړي دغه چې نه کوي نو بیا مور او پلار ته پته ولګي بیا هغوی مجبوره شي چې د خپل د لور یا چا ته په نکاح کې یا خپل د ماما زوی ته چاته وي چې راشه زما د لور وکړه. بیا خپل جینۍ دا فکر کوي چې دا خپل مور او پلار په ما باندې یعنې تنګ دي. عزتمن د جینکو دا ته ډېرې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې ویل کېږي چې په خپلو کې یعنې یو بل سره دغه شانتې یعنې غلط کار کوي. او عزتمنو زموږ د دې ویډیو مقصد همدا ده چې خپلو ماشومانو نه موبایلونه لرې وساتئ، کوشش وکړئ دغه موبایلونو نه عزتمنو دغه ماشومان غلط کارونه لري غلط کارونه تینې زده کوي او بیا چې دا کله غټې شي نو بیا خپلو کې یعنې یو بل کې بیا یعنې لاسونه اچولو بیا غلط کارونه کوي. الله تعالی دې نو مسلمان د داسې حادثین هم ساتي. زموږ د سر تنونه زما معلومات د تیزي پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ دا سوپر کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ خوا کې او سهار بټلې نشان وګه چې ښار یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.